السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه امیر عبدالله. تاسو ګورئ زموږ سوار ډاٹ کام کتونکو راغلي یو کوهستان اباسین کوهستان دوبیر ته دلته کوم سره یو ورور موجود دی چې هغه کوم زیور رحمان نامه د یوت ویلفیر مومنټ صدر هم دی. دوی سره به خبرې کوو کوهستان والی سره چې دوی سوی راځي. چې زموږ سره السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټولو نه اول زه شکریا ادا کوم ډیر زیات ستاسو ریاض صاحب چې تاسو راغلي خپل ټیم وغلی دی علاقې ته. نو شارټ الفاظ کې دا وایو چې مونږ د یوت ویلفیئر موومنټ ډېر یو غټ سټرګل کړی دی. زموږ حقوق ضایع کېده، د هغې د وجه مونږ یو غټ سټرګل کړی دی. د الیکشن کړی دی، الیکشن نه وروسته الحمدلله چې مولانا عبدالغفار شاه صاحب مونږ ته راغلی. مولانا عبدالغفار شاه صاحب چې کله نه راغلی دی، دی جوائن کړی دی پی ټی آئی. نو هغه بس نه تر اوسه پورې درې میاشتو شو دی مسلسل لګیا دی، او مونږ دی باندې فخر کوو چې دی هر ډپارټمنټ ته رسیدلی دی. او تر مونږ ته چې کوم یو معلوم دی، نو د هایر ایجوکیشن ته تللی دی. هلته نه یونیورسٹی او کالجز چې کوم کیمپس دی هغه زموږ دی شپږ یونینو ته تقریبا منظور کړی دی، او هغه به رو وشي. دین اعلی مختلف فلڈ فنڈز هغه ریلیز شوی دي ډسټرکټ ته، اوس به هغه ډیر وخت نه بنو نو اوس به هغه ریلیز شو. دین اعلی د مولانا صاحب ډیر زیات سټرګل کوي، او مونږ شکریا ادا کوو چې مونږ ته یو دسی قسم اعلی شوی دی چې هغه ډیر زیات کوشش کوي. تاسو په خپل لیدلې چې دی علاقې ډیر مسایل دي ایجوکیشن او هیلتھ کې، خو ان شاء الله مونږ امید لرو چې دا پنځه کالو کې ان شاء الله چې مولانا صاحب راغلي نو زموږ مسایل څه نه څه تر حده پورې به کم شي ان شاء الله.